او کسو کې یاد یو حافظ جوړ شو ماشاءالله. حضور پاک فرمائے لو جعل القرآن فی احاب ثم القی فی النار محترا. ویک قرآن شریف دا په یو سرمن کې بنشي او بیا اورته ورځ سوځيږي بنا. الکه وی قرآن شریف خو په سرمن کې بندي او اورې سوځي نه. دا سرمن نه د انسان د سرمن مراده ده. د انسان سرمن یعنی یو انسان قرآن شریف یاد کی او د جهنم اورته غرزه دی بس وځي نه. او چې علم د قرآن کې عالم خوري رلوي مرتبه نو چې سنگرونو د خدای د ذات برکت دی او با برکت د ذات دا ننګه د خدای کلام. دویم نسبت صدی زمونږ د خپل مبارک پیغمبر معجزه ده او په دې خپل مبارک پیغمبر نازل ده. اوس معجزه څه ده؟ یه قرآن معجزه ده او د معجزه مقصد څه ده؟ او قرآن شریف د حضور پاک کټه معجزه ولې ده؟ درې خبرې ولې معجزه دی ته وای چې د پیغمبر نه داسې یو کار صادر شي یا د پیغمبر مخکې د هغه د منشا مطابق چې هغه د عقل نه اوچت یا قلی نه وي ملک وي داسې چل دې ته معجزه وای. لکه زه به یو مثال درکړم. حضور پاک چې کله د هجرت په سفر روان و د مکې نه مدینې شریفې ته نو چې مدینې ته نږدې شو نه یو علاقه راغله هغې کې یو ډېره سخي ښځه وه د هغې نوم ام معبد و د هغې کور ته ورننوته او د هغې نه یې مطالبه وکړه چې موږ مېلمانه یو وږې یو زمونږ یې امداد وکړه موږ باندې سوخره. ام معبد ورته وی ډېره خیره دا ځای کېنې او خاوند مې تللی دی او ګډې چیلې سرن لبوتلي نو چې مازدیګر ماښام راشي نو یو ګډ چیلې به درته لال کړم. د کور په ګوټ کې یو چیلی ولاړ وه داسې ټپه ټپ. رسول الله مبارک ښځې ته وی ام معبد وی دا چیلی چې ده دا راله وله شکر وی دا خو اوچه ده دی کې پیک دی هغې ټوله خو که زور هم ورکړې ساس کې پیکې ننوځي د زمانو اوچه چینی ده او ناجوړه ده وګوره شخوند نه وایي که دا جوړه وه نو د نورو چیلو سره به سرن لتلی. حضور پاک ورته بیا فرمایي وی زه ته ولشه الله به خیر کړي وی څو لشم پی پکې شته نه اوچه کلسه چیلی بیا ورته وی داسې وکړه چې موږ ته اجازه راکړه موږ یې ځان للشو وی اجازه دی خو څه لشه داسې مثال دی لکه یو لرګي له زور ورکړه پیکم لوخی راواغشته او حضور پاک د هغه چیلی توبه د خپلې مبارکې ګوتې ووهلې و چې توله یې لاس ورورسېد د چیلی غلان د اوتي د پایو نه راپړسېدل ډک شو او خپې یې ارتې کړې او شخوند یې شروع کړ. رسول الله مبارک دې په خپله پی وایستل په خپله یې مسکل حضرت ابوبکر صدیق هم مسکل په هغه ښځې یې مسکل یو ورسره یو په لاره یو ملګری د خدمت دپاره عامر په فهرا هم مسکل یو ورسره یو لارښودونکي عبدالله ابن عریق ته هم مسکل پنځو کسانو باندې ډک ډک جامونه مسکل. ښځه حیرانه شوه چې خدای اوچه کلسه چیلی دومره پی وکړل او شخوند یې هم شروع کړه جوړه هم شوه او اوس یې هم غلان د پیو نه ډکه. حضور پاک خو ته لاړ د دې ښځې خاوند راغی ابو معبد کور ته وی سړیا راشي او ناشنا ری چیره ته وښیم زمونږ نه جوړه چیلی اوچه کلسه ورشه ورته وګوره جوړه شوې ده لګیا دې شخوند وی او دومره پی وکړل وی ښځې دا څوک وی دا یو څلور کسان وی تا ولې نیسارول وی ما خو ورته ډېر منت وکړ خو په هغې تلواره وه وی ښځې سینګ صفت وی دا ده وی دا خو هغه هلک دی چې د آخرې زمانې پیغمبر دی او قوم رسته
بیا سمودا پس دغه خزم می معبد او خاوند دی بو معبد دواله مدینه شریفه ته لاړ او د حضور پاک پلاسه بیعت کو خدای مسلمانانه دیتا موجزه